بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قارئ قرآن جبرائیل علیہ السلام. اعوذ پناہ نسم پناہ غوڑم برب الفلق فرب رب در اٹکول باندے یا در سحر باندے من شر ما خلق بشر در حق آشیون چا اللہ پیدا کردی دی و من شر غاسق او در شر در تیرین یا در شپین اذا وقف کل چرا خورشی یا منست ورس و من شر نفاسات فی الاقد او در شر در حق پگرون در خود ناچی در پکون شروع کی پگوٹو کی و من شر حاسدین او در شر در حسد کون کی نا اذا حسد کل چرا حسد شروع کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس فنانی سم فناغورم فرب رب دا انسانان و سرخ ملک الناس چی باچا دا انسانان و دا الہ الناس معبود دا انسانان و دا من شر الوسواس الخناس دا شر دا حغڑی زیاد وسوسا اچون کی نخناس چی مندی وخی پٹ پٹاونی کئی چی ذکر کے تختی گینے اسے اہم لکئی رستو کیدون کی پمانا سر راج اللہ جی وسوس فی صدور الناس ہر شیطان چی وسوسا نیسی اچھئی فی صدور الناس دا انسانان و پسینوں کی مراد تینا قلوب دی او دا خراب خلق من الجنتی چی دا جناتو نراغلی و الناس و دا انسانانو ندی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا قرآن مجید پر اول کی الحمدللہ رونا و دا قرآن مجید پر آخر کی قل اعوذ برب الناس رونا. دا قرآن مجید دا دے دو قسم ترتیب دی چرتی ہو دقا پیدا کا بابو زیب پروتی دا ملک کام رکی بھئی ورش. دا قرآن مجید دو ترتیب دی یو تا ترتیب ترتیب مصحفی ہوئی کینا او بل تا ترتیب ترتیب نزولی ہوئی. علامہ بہادر الزرکشی پا اربل خان کی تصریح کردی دا چی لوح محفوظ تا کم قرآن مجید را نازل شویلی دا اللہ را طرفنا نو دا پا ترتیب مصحفی سر دے دا پا ترتیب نزولی سر نرے. یعنی یو حق قرآن مجید دی چی دا اللہ دا ذات سر تعلق ساتی حقا کلام دی دا اللہ تعالی اگر کی تقدیم و تاخیر و حروف نشتا خویا دا اللہ دا ذات ندا را نازل شویلی دفعتن واحدتن لوح محفوظ تا لوح محفوظ دا عرش نپور تری نو پا حق لوح محفوظ کی قرآن مجید ان پا دی شکل کلین لکا سنگ چیز منگا مخامخ تک دانا چی تقدیم و تاخیر پکنے نشتا یا حروف پکنے نشتا نا سنگ چی دا مصحف تی او سنگ چی دا اسنے قرآن مجید زمون دروان دا مخامخ پروت تی ام دقا شان دی پا لوح محفوظ کی ہم پروت را گلے نزول دا دینا خلاب تے نزول دے تے وی لکھی گی چی بعد دا سے آیاتون ری چی اگر دے پا منس کی لیا خال دارے اگر دے پا اول کی ناغلی بعد دا سے آیاتون ری چی اگر دے آخر پارے پا دے منزون کی لی اگر صورت بقرے نا دیر جات مخیرانا دل شوی دی پا مکہ مکرر مکرانا دل شوی دی آخر پارا اکثر تعلق ساتی دا مکہ مکرر میسرہ بیا هم دا احکاماتو او دا مدنیاتو کن صورت چن راغل لی چاگی تا بقره غیل کی گی اغا مقدم شوی دا او دا نور رستو شوی دی آیا دا دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا امر باندی شوی دی او کنو نو دا بازو خلق را ادارا چیزا کم ترتیب اس موجود دینا صحابہ ترتیب دے خدا خبر غلط ہے. جلال الدین سیوطی رحم اللہ و علامہ عبد الباقی ذوالقاری رحم اللہ پدے والے ادلہ روڑی دی آدم اخبر ادا رائے دا چی قرآن مجید ام پدے مصحفی شکل کی دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی لکلی شو دا سنو چلی کتاب پا شکل کیو دا کتاب پا شکل کی والا شکل حضرت ابو بکر سے بور کرے دی خدا اچھے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلیو چی پلان کی صورت تا پلان کی صورت شاہ تولی کے
پلانکی آیات پا پلانکی صورت کی نوردن نکی پلانکی صورت مخی کی پلانکی صورت رست کی یو اجمالی انتی ترتیب دا صحابہ پا زمانہ کی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ طویلے اجمالی بیا دا اجمالی ترتیب نرستو دا مصحب پا صورت کی چنا را جمع شوی ری دا ابو بکر سے پا زمانہ کی جمع شوی ری بیا پا یو لحجہ باندے چکم لکل شوی ری دا مصاحب را جمع شوی ری دا عثمان سے پا زمانہ کی شوی ری امام ابو داود یو کتاب لکلی دی کچر تتا سینو موریدی لی کتاب المصاحب فتوی لکی پاس کو تفانہ کے پروت پا کتاب المصاحب کی امام ابو داود لغات ہم ذکر کری دی کم لغاتو کچھ اختلاف را گلی دی قراءتون ہم ذکر کری دی کم قراءتون کچھ اختلاف را گلی دی دا منگوئیو کنا دا قراءت تا عاصم دی دا قراءت تا حفظ دی دا قراءت تا فلانکی دی دا تاسو بوری دلی دا قاریان صاحبان ناوی سبع عشر قاری دی سوری سبع عشر ندی دو پنزوس قراءت را گلی دی سو بلکی دی نم زیادت دی دو پنزوس باون قراءت را گلی دی باون قراءتونو کی با اس نن سبا پشازو قراءتونو باندی تاسو تکلمم نکوی آموز پا دیوانا بلکل حرام دی چی تو اس رو لگی آپا آغا قراءتونو باندی موز کین چی آغا شاس قراءتونو دی آسان فتحی تصریح پا دیمانے کردی تا سو گولی چی پشاز و قراءتونو باندی موز حرام دی ذکر عوامو کی جنجال پیدا کی بیاد عثمان سے پا زمانہ کی دا پیو لحجہ پیو لغت را جمشو او آغا لحجہ و آغا لغت دا دا عربو کی دا قریشیان و بیا خصوصا دا بنی حاشم را گلی او دا اللہ یولی انعام دے چی دا پا اقا طریقی سر را جمشو صحابہ دا کشف او دلوی علم خاوندو چی کم پا لوح محفوظ کی موجود قرآن دے نو امقا ترتیب سرے ام دا قرآن مجید را جمک نو اس دا سو گورے موجود قرآن چی مو سر کم را گلی نی دا دے پا اولا کی الحمدللہ دا پا مثل لمتن دے او دا طول قرآن مجید دینا پانا شرح دا او دا یا خزانہ دا او چی خزانہ کلت راجمہ کنو جرندہ باوتا چے کنا دا خوندے چی کمرندے پی جرندے پری خودا نو چی رازی نو موبائل بدیم نی کتابون بمدن تالیبان پٹی موبائل بمدن پٹی عرص پٹی او دا خوراکو دا اشو خود دوی پنیز بانے جواز شویدی امام خامس پا دی بانی فتح نا جواز بار کرده چی تالیبان اتحاد دا مدرسی دا لنگر اشیاء خوراک دا جائز دی او دا مفتی سیب دا مٹیان او دا مفتی سیب دا بیکیان و خوراک تالیبان اتا جائز را ملی دی دا خودوی تا جواز کاری نو چی جرانده و تو نوی نورازی نو دو دری ششی با دا اترم غیبی بی او چی راشی نو چی سپرو چوی اغا پیریان و نیم خوردی بی او داشت نور اشیان بینو خو خبر داره چه دیتا جرنده وخی و جرنده سشینا جرنده دا روحانیات و پباب کی دا قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب خزانه دی برابر کلخا او دا خزانه دا برابر اول دا پارتبا یا جرنده وخی چه ردین اغل غلو نکی دا دیفا الفاظو کی تخریف رانش دا دیفا معانیو کی تخریف رانش دا دی برکاتو چتنش دا دے پا معانیو کی حقا جادلین مو او حقا دجالان ناکار حرک دا خپل مرضی تاویلاتو نکی دا سی نور نیر اشیاء لی اقول اعوذ برب الفلق و ناس سر تعلق ساتی نو چکلا خزانہ برابر شوانو دا خزانی دا برابر دون پسی سوکی داران دو کینوال او سوکی داران دو خیخا دو زکا خیچی کلا ناکل سوکی دار کی پر افراشی نو چی سوکی دار که فلق راشوی نو چی دا دویم سوکی دار و سری نو دا سری زلو مطمئنی چی هره دی سوکی دار روانی ندی کردی زکا چی دویم سوکی داری یو خداری چی دوانا بس پا یو سلاش خود دو سوکی داران خراغلی نو اللہ پاک دو سوکی داران
د خپل کلام د حفاظت لپاره کینول. حروف کې ډیر لوی طاقت دی، حروف کې دونه لوی طاقت دی چې د حروف طاقت تو الله ورکړی دی. داسې داسې اشیا شته، تاسو به اوریدلي اسم اعظم جلال الدین سیوطی رحمه الله په الحاوی الفتاوی کې د اسم اعظم متعلق یو رساله لیکلې ده چې دا څه شی دی. نو چوویس پچیس یا بایس اخوالی په هغې کې نقل کړي دي، اوس مې ذهن نه وتري. او د هر چا په نیز باندې ځان له اسم اعظم دی. اوس ته به وایې چې د اسم اعظم څه شی راغلی دی. اصل کې په حروفو کې طاقتونه وي، او دا طاقتونه اصل کې الله تعالی په حروفو کې او په دې الفاظو کې د دې حروفو او د الفاظو د سر د پاسه خاصی انوارات وي، تاسو ورته تجلی وایي. دا هغه تجلی متوجه کیږي چې ته کله دعا شروع کې د قل اعوذ برب الفلق او د ناس دپاره الله تعالی تجلی مقرر کړي وي. دا خلک ورته موکلین وي، دا په زول باب دی دا موکلین. خو څوک یې قابو کوي قابولي کې خیر دی، خو نور باب په زول دی، خو تجلی الله تعالی مقرر کړي وي. دعاګانې ورته تاسو ویلی شئ، شریعت کې ورته دعا وایي. تجلی الله تعالی مقرر کړی وي، دعاګانې ورته تاسو ویلی شئ، شریعت کې ورته دعا وایي. شریعت کې ورته فیض او آثار وایي، تجلی ورته وایي. دا الله تعالی په حروفو مقرر کړی دا الف ذات تجلی ده، د بی ذات تجلی ده، د تا ذات، ر زی سین ذات تجلی ده. بیا چې دې تجلی له یو بیا چې دې حروف له یو خاص یو خاص انداز ورکړل شي، لکه بسم الله الرحمن الرحیم ب س م. نو ګورې تاسو سوچو کې دا یو قسمه دارو راغلي، د پنساریانو سره یو قسمه دارو وي، یو قسمه دارو دالي چې مقه مالګې وي ورسره، مقه سرونګ وي ورسره، مقه څه بلا بتر وي ورسره. خو چې عقیل صاحب یې په خپل خاص اقدار کې واچي، نو نسخه ترې جوړه شي. الکه وی په وسور راوالی، په بس پیر کې راوالی، نیم په پلان کې راوالی، نیم چې تا کې ودا راوالی. نو خاص مقدار زه چې کله جمع شي، نو د خاص مقدار د جمع کېدو د وجې نو رستو بیا په دې کې اثر پیدا شي. اوس دا کې دې شو که عقل لکې نو ترې ما یا به چې کبیره باندې کړه ما ته پته را. اوس دا کېدای شو چې الله تعالی د دې بسم الله الرحمن الرحیم دپاره سب الله الرحمن الرحیم کړی و، لکه دا اسم یې په لغت کې د اسم دپاره نه و لګړی، دا د بسم نه وي بلکې شو سب سین او بی وي. پاتې د لغت زموږ په نسبت باندې الله دی، د معتزله په نسبت باندې الله دی، د سین د نور او د تجلی شاخ راوسته، او د سین د تجلی او نوري د میم د تجلی د مخ کې پلا، او د میم د تجلی د دې دوه د تجلی نه مخ کې شو دی کې یو خاص ربط پیدا شي. دا ربط ته وجه نه کې آثار پیدا شي، او دا آثار د وجه نه کله نه کله انسان په دې باندې کار کوي، په دې اسماء الله کې ذکر طاقتونه وي چې موږ یو یا حی یا قیوم وایا. نو دا کې دې شو چې موږ دا یا قیوم په ځای باندې دا مو وخت کې کړی، او دا قاف مستو کړی، او دا یو داسې مخ کې و، او دا می په ټولو کې مخ کې، او هم دا کده قیوم په معنی سره استعمال یې ده. خو دا الله تعالی داسې په نکلو قیوم په صورت ته قیوم کې نه وي، ځکه خاص تجلول او خاص انوار له الله یو ترتیب ورکړ. دا هغې د وجې نه کله ناکله په دې باندې آثار مرتب کیږي. دا ټول قرآن مجید داسې دی. ابن عربی رحمه الله څو ځلې تسلیحات کړي چې دا اسماء د ذلال او د اسماء د تجلیات او خاص انداز سره د الله تعالی د اسماء خاص کیفیت سره راغلي. دا بشه قل اعوذ برب الفلق و ناس دې کې الله تعالی د رب د سحر او د رب د شیطان د رب د ساحر د رب د ډیر او شیو قبالات کوجلې. نو ما قال چې کوم راغلی و دا خزانه، او دا چې کوم راغلی دا اوس د خدای لپاره سوفیدا الله تعالی خلق کړی. بسم الله الرحمن الرحیم.
ربتنی اڑیو دی دا علاما وقائی و بخائی کتاب اوگورے پیدائی کہ دے اللہ تلاسو بس سوئی بتا اقدو ترور و توی بسوئی الترور و توی لکی کی پاسپورٹ تیزان دے اوگورے و کتاب دے ریا نادر دی اور جب دغم دکران دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق واقعی تاسو تطول فترہ بلینا داسې یو کس د ویم انشاءالله په دې مجلس کې نشته چې هغه ته دا پته نه وي چې دا واقعه د څه د وجې دا صورتونه د څه د وجې نه رانازل شوي. ټول پېږي عالمان یې فالح خلک راغلي یې خو د الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم سحر وشو او سحر شته وکړو نشته دا مباحث ما تاسو ته یو سل کرته ویلي. بیا دا چې سحر شته ونشته په انبیو کېږي دا مباحث مې تاسو ته ویلي. بیا په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه روش لبید ابن عاصم خپل ویخته مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم ادا ګیر یا د سر ویخته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ستد تفاصیل ما تاسو ته ډیر کرته ویلي چې د انسان په دې وجود کې دا ویخته او دا د کونه داسې شی راغلی چې په دې باندې شکل کې ستا په دې وجود کې بل داسې شی نشته چې هغه ته د ځان انرژي او درد کوي. صرف دا دوه شیزونه دي که چاوړه دې راواغسته او له ځانه دا پوه د لرکۍ نه دړ کوي او فرق یې وایي که نه او که چاوړه دې راواغسته له ځانه دا غوږ لرکۍ نه دړ کوي او فرق یې کوي که نه. خو غوره دا ویښته دي چې روانه کش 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 او دا ویښته دي د سر ویښته دي نوکونه دي نوکاټ روانه کش کش لرکۍ کې درد نه کوي. د دې نه دا پتو لګېده چې د دې د جسم دا حصه او د جسم نورو حصو کې فرق راغلی. هغه نورې حصې درد کوي او دا درد نه کوي. که تاسو چرته وګورئ نو زموږ په دې علاقو کې څومره سحرونه چې کېږي څومره جادوګونه چې کېږي دا د ښځې په لاره چې وي سړي جادوګونه ډېر نه کوي دا ښځې کوي. دا ښځې چې څومره وګورئ نو دوی داسې کوچاوي کوچاوي جوړ کړي دي ناشنا عجائب و غرائب اشنی ٹوکڑی وی کلا موثر بھی کلا نوی دا پوی سری موثر وی دا پوی جادو در جادو اثر کئی تا زبور اینا عاملان اپد و قسم نہیں یو با علی چی اسی زی تاویز گری زان دا یو شوپر کلو کری وی او تاویز کوم او تاویز کوم او حالا لی تکی اثر مد او کلا دا سی چی دا یو سری تاویزون اثر کئی نو چی تاویز اثر کئی بیا غل په خپل باندې خلک کرال شي. دا شان دا عاملین هم داسې دي ښه بعضې عاملان داسې دي چې هغوی هسې خپل شهرت کړي وي او اثر نه کوي او بعضې ساحران غټ غټ جادوګر هم پکې شته چې د هغوی سحر اثار هم لري ډېر خطرناک خطرناک اثار لري. لارې د ټول کښې په امان کې وساتي ډېر زیات حرامیان دي دا نو ډېر اثار لري. د دې آثار او د رفع او د دفع لپاره په حضور صلی الله علیه وسلم باندې سحر وشو. میاجي ته دلته کښېنوله نه بخار دی ټول وخت یې په خندا کښې ما ته تېر ده دلته راله او دا خوله دې بنده کړه دلته کښېنه دې خلکو ته مخ کړه چې دې کله خاندي تاسو سبحان الله وایي مرتب د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ختم مبارکیانو کونه مبارکی راوست او هغه سحر یې پریوکړو حضور صلی الله علیه وسلم ته تکلیف ورسېد او دا تفصیل ځکه نه کوم چې دا ما تاسو ته یو سل کرته کړی دی. دا تفصیل اصل کې فتح الباری کړی دی چې دا یا یو کال و یا درې میاشتې یا څلور میاشتې یو او یو ورځې یا سلویت ورځې یا دولس ورځې دا ټول تفصیل هغه کړی دی او ټول ټول ټیک دي تدبیر پکې کولی شي.
یو کال کې ابتدا راغله چې چاته چې مرض ولګي جړې چې چاته ولګي روغ جوړي په اوله ورځ په جراثیمو کې پته نه لګي چې د جراثیم خو تک شو دي خو چې راشي یو درې څلور میاشتې تیرې شي تر هغه کې زیړ شي بیا چې درې څلور میاشتې تیرې شي نو میتیا دې زیړ شي بیا سترګې زیړ شي او پر جراثیمو ته مخکې لګېدلې خو بیا وروسته اظهار کېږي نو دغه شان چې جراثیم مخکې وي اظهار وروسته کېږي دغه شان دا څنګه کله ناکله انسان ته ولګي دې پدې پېږي په اول لوی خلک پې پېږي لوی خلک نه مې مراد غر غټ اولیا اولاد نیکان خلک دي او یقي پې پېږي چې ما ته څنګه وشو خو عام عمومي خلک په دې نه پېږي خو چې کله آثار یې ثابت شي بیا پې پېږي دماغو کې فرق راشي یا وجود کې ضعف راشي بیا پې پېږي نو حضور صلی الله علیه وسلم باندې چې څنګه کله وشو د نبوت په کارونو کې د چا پلار هم د الله په پیغمبرانو سحر نشي کولی خو جسماني اشیا کې وو د انبیاو ظاهر نه د بشر وي باطن یې ډېر لوی د قوت خاوندانی خو ظاهر یې د بشر وي که چېرته بالفرض چاړه راوالي او د انبیاو وجود باندې داسې راکاږي نو وینه به ترې روځي د دې ظاهر د بشر وي او باطن یې د انوار وي لکه څنګه چې په دې باندې په پخوا محدثینو تصریحات کړي دي چې باطن دا د انبیو نور وي سبل الهدا او شرح الزرقانی او فلان فلان همدغه وجه دي چې زموږ دیوبندي کابرین وایي چې حضور صلی الله علیه وسلم هم نور دی هم بشر دی مونږ دا نه یو چې صرف نور دی لکه څنګه چې په دې لیان وایي څوک چې د بشریت نه انکار کوي دا سړی کافر کیږي روح المانی تشریح کړي د په دې باندې علامہ عبدالباقی زرقانی تصریح کړ د فدی مال شرح الشفا کې علامہ خفاجی تصریح کړ د فدی مال خربوتی شرح البرقه کې فدی باندې تصریح کړ له سبل الهدى کې فدی باندې تصریح شول یا فدی باندې ما یو وخت تصریح غاره لیستی او قوی تصریح دا د روح المعانی او قوی تصریح دا د زرقانی نه چې څوک د بشریت تر رسول الله صلی الله علیه وسلم نه انکار کړي کافر کی اوس به څوک دا وایي چې صرف نور د بشر نه دی نفی د بشریت کې نه کافر دی او که صرف دا وایي چې بشر دی او نور نه دی نه دا نه کافر کیږي بدعتی کیږي خو نه کافر کیږي اما پرې خبر پوهېږي ځکه بشریت په نس سره ثابت دی او نورانیت په نس سره نه ثابت بشریت په نس سره ثابت دی نو نفی کفر دی او نورانیت په نس سره نه ثابت نو نفی کفر نه لري خو زموږ په خوښ نه لري دا سړی بې دعاتی دی بې ادب دی او زموږ له مشایخ خورا ادا ده چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم نور دی او هم بشر دی مقالات کې عقاید سلیمانی او تویل کیږي د مفتی صاحب په هغه کې تصریحات دي چې هم نور راغلی دی هم بشر راغلی نو باطن د الله د پیغمبرانو او خصوصا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر قوي خو ظاهر یې د بشر د دغه د بشر د وجه بشریت د وجه په کله ناکله په سحر اثر کاو زهر زکه کله ناکله سحر په باطن کې اثر کوي او کله ناکله په ظاهر کې اثر کوي سحر ډیر اقسام دي دا د یو مصیبات دي تاسو به حیران شئ چې دا څنګه وسی دي په خو د ماره کې چې کوم سحرونه هغه نن سبا ختم شي وي اکثر سحرونه څنګه چې دا روحانيات ختم شو او خلق وی را کپلا کی او په اوه د دې ودا چلې تا په دا راته یو سره یا خپل وی په تر نو کې ما دې دې چې په اوه الوت دا ما ته ویل وکړ او تا ته ویل وکړ تا ته ویل وای دا چې دا بیا دې وې دا د دې نه رحمان ګولې شه پلا او را کې مرا وتر ما خ ما دا د دې نه رحمان ګولې شه پلا د دې نه رحمان ګولې شه پلا ما ته وی وی مونږ په لاسو بجو کې نه ناشته په ترغو کې جملې دې سره لای په واره واره دا یې مخام په ولې دا پیریان عامل دې ابو جین امر عامل دې او خبره به هر هر تاسو ته دا کوله چې دې لري په دې هر کې شته پوچ او په باطن کې قوت وی په ظاهر کې نه راکنه د سحر د وجنا د قوت او د طاقت ته نه راځي نو د حضور صلی الله علیه وسلم ظاهر جسد د سحر نه راځي الله پرشتي راولې کړي او فرشتو حضور صلی الله علیه وسلم ته د هغه ځای نشاندهی وکړه چې بلانکی ته کې سحر دی هغه سحر خوش روی یې ویست بخاری تصریح کړی دا په جلد نمبر اول کې چې سحر یې ریشتنی نه دی
بلکہ ویلی دی بخاری پجل نمبر ایک کی چکلا صحابہ ورلو نو دا پیدا سو لکا رؤوس الشیاطین یا رؤوس الشیطان عربیان چکلا شیخ قبیحان ذکر کی نمی تراس الشیطان شیخ قبیحان پیدا نمی بدران کشی بے رونق شی فضول شی چی ذکر کی و یا تکراس شیطان تقر شیطان سری تاسو ہوتا با مختو کی بل سوائے ویل کہ تو خود پلان کی شی سشی دا کتا خل کے دا خر پلان کی دا سپی پلان کی دا سپی لکے دا سپی لکے پا مانا دا سسرا دا سی شی سر چیغا پی پی دی نا حسد پکی نو شی دا اشیا کل ذکر شی نمرات تینے دی روس و شیطین شیطان یا شیاطین چی پزول شی دی نا حسد پکی دی نو بخاری نا خل کردی پا جز نماری کی چو صحابہ کل ورل نو دا سحر رو نویستو بلکہ دا سحر اطواق کھوئے بند کو اور دا نحل اور دا خوش آقون دا سوئے لکھ رؤوس الشیطان یا شیاطین خو علامہ قرطبی رحم اللہ تصریح کرد بخفل تفسیر کی روح المعلم تصریح کرد چی نہ دا سحر ریشتے اور زمان دا تجربہ شوید چی سحر روزی نو اثر ختمی گی لمکہ دے لاکھو کم کلا نا کلا کی گی چی روزی نو بے اثر ختم شی کل عوض بلو ملک حلق بلو بل خلق و ناس چوئے بے اثر اور چی روزی دا سر پر خودو نو اثر کم شی خو بیا کلا نا کلا عوض کی بیا کم شی بیا کلا عوض کی نو چی روزی نو دا بہتر شی راگ دے چی سحر روزی نو دا بہتر دے صحیح اثر پدی کی دی و حدیث پدی کی دی چی دا سحر روزی چی کلا دا سحر روزی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے رہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا آیاتنا دا سورتنا تو ہوئے دا یعول سورتنا دا یعول آیاتنا آدھے سحر لے یعول سوچے وکڑے حضور صلی اللہ علیہ وسلم چکل قل عوض بلے بالخلق شورو کو دا پا مدینہ منورا کی بیا پا سورت سورت ہو دا علاج کی نانا نازل شئے دا پا کی سورت تے پا قرآن کی پا قرآنیت کی پا مکہ کی نانا نازل شئے لے دا تبیا پا سورت تا علاج کی نانا نازل شئے نو چکلے دو گیا اللہ تعالیٰ دا سحر ختم کو آیا چھ سحری ختم کنو دی جا دو گرولا سا سزائی اور کڑی و آثار پدے کی بالکل خاموش ہے ہما یا مسئلہ ریستے لیا مسئلہ میں کو مظہری کے ریستے لیا تفسیر مظہری لکلی کہ چلتے یو سڑے رو لگے در پیریانو پا ذریعہ بانے یو سڑے مرک یا دا موکلینو پا ذریعہ سڑے مرک یہ دا توجہ پہ ذریعے سڑے مرک ہے توجہ پہ ذریعے سڑے مرک ہی یہ دا وزیفی پہ ذریعے سڑے مرک یعنی زبد دے تعبیر دا کم چہا گا اشیاں سرے سڑے مرک چہا گا معروف طریقے دا وجود ندی یعنی پروحانی یا شیطانی قوتوں سرے مرک آئے دا دلبا دیت او قصاص اگستی لکھی گی وینا دا دلبا دیت او قصاص نا اگستی لکھی گی او آئے دی گناہگار دے نو کدی پا حقا باندی بھی نو بیا گناہگار ہم نرے اور کدی پا نا حقا ہی نو بیا گناہگار دی خونہ پا کی دیگیت چھتا اور پا کی قصہ چھتا رو تفسیر مظہری دا تصریح کر دما شاہ تیری کلی دی رو آیا دیلا دا اللہ پی عمر صلی اللہ علیہ وسلم سزا وان کڑی وکنا وان نو دا سزا مطارق آثار دا ما تا نیدی معلوم کچھا تا معلومی ایل تریاب دی خو ما تا نیدی معلوم خودو ندا چی امام ابو داود نقل کلی دی چی دے دا کلی نشڑی لیو دا مدینی منوالی نشڑی لیو گا دا لبید ابن عصم او دا نوری دا مدینی منوالی نشڑی لیو نو دا شڑل پا حدیث و کناغلی دی خوصا قتل مقاتلا یا جرمانا پیسے عصتل دا دوا دا علم دلان دنیشتا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق قلو ای رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ فلانی سم فلان وارم برب الفلق دا آیات کی اولیر عجیب آیات تھی اور مان جب دو چیزوں سے پیو آیات کی تفسیر کو مانور کے بزر دا اولیر عجیب آیات تھی دا دکا عجیب آیات تھی چیزا دا قدیم تفسیر دلان دے ہم دا حکمت آیات تھی اور دا جدید سائنسی تحقیقات دلان دے ہم دے کلی قوی مزیدار خیستہ صورت حال دا لری عام طور سره چې سلف تاسو وګورئ نو د سلف ځان دی یو تفسیر آیا د سلف د تفسیر نه دی خو تفسیر کول د تفسیر به رائے
نو اب عمومی علماء وچ د سلف د تفسیر نه دیخ وا تفسیر کول دا تفسیر بیر رائے خدا سینہ دا تک سینہ نه کچر دا شی نو تفسیر کبیر وټور تفسیر بیر رائے جواهر القران د تنتایو ته ویل کی کتاب ته مشتکن یاره یو خرافات غلی یو اكو بکو سس د کوی میدان کا شیا بکنه لا پلی بل تا دا چې د قران بعضی آیاتونه دا د الله تعالی په داسې انداز کې رانازل کړي دي چې هغه وخت کې سړی په هغه وخت کې سړی په معنا باندې نه پوهېدل او بعضی اشیا داسې راغلي دي چې اوس د هغې اظهار کېږي د زمانې د تقاضي مناسب سره اوس یې اظهار کېږي اوس یې چې کله اظهار کېږي نو کوچرته یو سړی راولګېد او یو داسې معنی وکړه دا یو آیات یا دا یو سورت چې هغه سره د سلفو او د صحابه او د تابعینو د معانی هغه هیئت او هغه ترتیب نه بدلېده نو خیر دې دا جایز دی لکه دا د اصل کې څه مقصد کوم زه تاسو ته راځم د فلق عام جمهور معنا دا کې فلق ته انفلاق لري او دا دوی په معنا د صحت سره لري وبعد خلق دا په معنا د مطلق انفلاق سره اغستري هر شي چې د حيات سره تعلق ساتي هغه په تدریج د یو شي نه بل طرف ته وګوري لپاره کې جون پیدا کیږي تاسو وګوره دا څونه اشیاء چې په دنیا کې نه موجود دي او زیرو اشیاء جاندار جاندار دو قسمه دي ها پرې دنیا کې دوه قسمه اشیاء راغلي دي یو جاندار یو غیر جاندار جاندار پیژنې کړه د جاندار تعریف شیل دا کې جو پلتا پولتا وو او نسل بڑھاتا وو چې دا غټیږي او نسل جوړي نسل نه مراد دا دي نن به